ښه جي مخکې لاړ شو نو اوس چې کوم ورپسې زموږ سره ټرمینالوجي ده هغه زموږ سره د کنډایل اوس څه ته ویلی کېږي کنډایل چې کوم دی نو a smooth round projecting a bone that forms part of the joint همیشه یاد ساتئ چې زموږ سره کم د بون پروکسیمل تاسو ته په یاد شي ما تاسو ته دوه اینډ بیان کړي یو پروکسیمل اینډ یو ډیسټل اینډ نو پروکسیمل اینډ همیشه د ټرنک یا د بګینینګ طرف ته وي مطلب د ټرنک سایډ ته ټرنک چې کوم بګینینګ سایډ وي لکه فرض که اوس مونږ والو هیومرس بون یا چې کوم دی نو مونږ والو ulna یا ریډیا نو ulnar bone یا ریډیل بون چې کوم دی نو د دې دوه سایډ وي یو پروکسیمل اینډ وي یو ډیسټل اینډ وي ډیسټل اینډ چې کوم دی نو هغه د ریسټ طرف ته وي مطلب کلای طرف ته وي او دا کم چې زموږ سره پروکسیمل اینډ وي نو دا زموږ سره ټرنک مطلب د توریسک طرف ته یا د شولډر طرف ته یا چې کوم دی د ولی طرف ته کم اینډ وي نو هغې ته ویل کېږي پروکسیمل اینډ او ډیسټل مطلب لري پروکسیمل مطلب نږدې چې کوم ټرنک ته نږدې هغه پروکسیمل اینډ وي چې کوم ټرنک نه لري وي هغه به ډیسټل اینډ وي نو هر هغه د بون هر هغه ډیسټل اینډ همیشه یاد ساتئ ډیسټل بون چې کوم دی نو هغه همیشه ډیسټل سایډ ته د هغې کنډایل وي لکه زموږ سره فیمر والی یا هیومرس والی نو د هغې کنډایل چې کوم دی هغه به همیشه ډیسټل سایډ ته وي او پروکسیمل سایډ ته به چې کوم وي نو هیډ به وي لکه د هیومرس هیډ او یا د فیمر هیډ چې کوم دی نو هغه به پروکسیمل سایډ ته وي او کنډایل چې کوم دی نو هغه به ډیسټل سایډ ته وي نو په سمپل الفاظو کې موږ وایو چې کنډایل چې کوم دی اسموث راوند یعنې همواره سطح ده ښکاري ده تاسو ته دا چې کوم همواره سطح ده ټیک شو راوند پروجیکټینګ راوند مطلب ګول پروجیکټینګ مطلب راوتې چې کوم بار ته اوبار پکې وي کوم راوتې وي هغې ته پروجیکټینګ ویلی کېږي نو د بون هغه سایډ یا هغه طرف چې کوم راوتې وي او هموار وي او د بل بون سره هغه جوینټ جوړوي هغې ته ویلی کېږي څه شی کنډایل لکه فرض که اوس چې کوم دی نو یو کمپلیټ بون تاسو ته ورېږي یو ډایګرام راوالم یو منټ ستاسو لږ شان صبر وکړئ زه تاسو یو ډایګرام ها لکه اوس فرض که دا زموږ سره فیمر بون دی ټیک شو نو که تاسو وینئ نو د فیمر بون یو اینډ دا دی او د فیمر بون دویم اینډ دا دی دا اینډ چې کوم دی دا ټرنک ته نږدې دی دا یعنې دا ټرنک دی دا بګینینګ دی دا شروع ده نو د شروع طرف ته چې کوم طرف دی نو دې ته ویل کېږي پروکسیمل اینډ او دا کم چې د ټرنک نه لرې دی دې ته ویل کېږي ډیسټل اینډ نو همیشه یاد ساتئ وګوره دې سایډ ته راوند یعنې داسې د بال په شان شکل چې کوم دی نو یو سایډ دی نو دې ته ویل کېږي هیډ او دې سایډ ته چې کوم دا اوبار تاسو ته هموار اوبار یعنې دا جوینټ جوړ شوی دی دا یعنې د تیبیا او د فیمر بون په منځ کې چې دا کم جوینټ جوړ شوی دی نی جوینټ چې دې ته ویل کېږي نو په دې ځای کې باندې د دې یو همواره سطح وي کوم چې ګول د بال په شان راغونډه شوي وي او په هغې کې داسې اوبار شان وي پروجیکشن پکې وي نو دقې اینډ ته ویل کېږي کنډایل دې حصې ته ویل کېږي کنډایل ټیک شو واپس راشو موږ خپل دا یې دا زموږ سره کنډایل دی په دې کنډایل کې چې کوم دی نو که دا تاسو وینئ دا نومونه په فرض که تاسو یادولی شئ ښه خبره ده که دا ستاسو نه څوک تپوس نه کوي چې میډیل کنډایل څه شی دی انټر کنډایلر پوسټ څه ده دا زموږ دپاره اهم دي ځکه چې په دې کې کم رګ پاس شوي وي په دې کې کم نرف پاس شوي وي آرټري کم وین پاس شوي وي نو هغه زموږ نه تپوس کړی کېږي مطلب MBBS لیول سټډي ده تاسو که فرض که دا نه یادول غواړئ څه مسله نشته دی روان چې کوم ټرمینالوجي ده هغه د فیسټ چې کوم دی نو اسمال جنرالي رادر فلیټ ارټیکولیټینګ سرفیس کو فرض که اوله کې خو دا سمپلی زه امید لرم چې تاسو دا بون پیژنئ دا بون چې کوم دی نو دا ورټیبره ده په دې ورټیبره کې که تاسو وینئ نو یو دا حصه ده دې ته ویل کېږي باډي ټیک شو تاسو وینئ دا واړه واړه ډوغلې سرفیس چې کوم دی ډېر زیات غټ ډوغل نه دی ډېر زیات مطلب جوور ډوغل نه دی خو داسې هلکه شان سرفیس دی او په هغې کې داسې لږ هلکه شان
سطح چې کوم دی هغه لاندې ناسته ده نو دغه ورکوټي سطح چې کومه لاندې کینی او په دې سطح باندې چې کله دا بل بون د دې سره اټیچ کیږي نو دغه حصے ته اصل کې فیسټ ویل کیږي. فرض کړه تاسو یو فیسټ دا دی یو فیسټ دا دی یو فیسټ دا دی ٹھیک شو. په دې ځګونو باندې چې کوم دی د دې سره په دې باندې چې کوم دی نو فرض کړه دا سره یو ورټیبرا ده د دې د پاسه چې کومه بل ورټیبرا پته ده نو هغه ورټیبرا په دې ځګي باندې د دې ورټیبرې د باډي سره ملاوي. کوم چې زموږ سره سپیریور آرټیکولر فیسټ دی کوم چې دا حصہ ده ٹھیک شو نو په دې باندې زموږ سره سوري په دې کې چې کوم دی زموږ سره د ریبس کوم چې توریسیک ورټیبرې دي خیر هغه به وروسته بیا تاسو پوه کوم کوم چې توریسیک ورټیبرې دي د هغې بیا حصې دي یو هیډ دی یو چې کوم دی نیک دی یو ټیوبرکل دی بیا اینګل شیپ دی نو هغه کوم ځای کې هیډ میلاو دی او په کوم ځای کې چې کوم دی نو ټیوبرکل میلاو دی نو هغه بیا وروسته موږ خیر دی دغه سره سره وایو خو یاد ساتئ چې هر هغه لکشن فلیټ او لکشن ډوغل سرفیس چې کوم د بل بون سره ملاویږي نو هغې ته موږ څه وایو فیسټ. تاسو ته به ښکاري په دې بون کې دا چې کوم ایریا ده ټیک شو دا تاسو ته کوم په دې کرسر باندې ښیم نو دغه کرسر باندې چې کوم دا ایریا زه تاسو ته ښیم دا کوم سرفیس زه تاسو ته ښیم لګیا یم دغې سرفیس ته ویلی کېږي فیسټ. دا ماوس ایرو به تاسو اینئ دې ته دا کوم دې ته فیسټ ویلی کېږي ټیک شو. ښه فیزور اور کلیفټ دا تقریبا کو فرض که تاسو له راغی فیزور یا کلیفټ ته له راغی نو د دې معنی یوه ده نیرو سلیټ. سمپل الفاظو کې کله چې زلزله راشي او په دې ځمکه کې چاو پیدا شي څنګه چې په دې اوس مخکې ورځو کې په هغه آزاد کشمیر کې هغه زلزله راغلې وه او په ځمکه کې چاو پیدا شوی نو دغه کم چاو چې کم راځي یا په هډوکي کې دا کم چاو چې کم دی ټیک شو نو دغې چاو ته ویلی کېږي فیزور یا کلیفټ. مونږ سمپل الفاظو کې ویلی شو نیرو سلیټ. سلیټ ویلی کېږي چاو ته ټیک شو. دراړ مونږ سمپل الفاظو کې ووایو دراړ په اردو کې ورته دلته ځان ته د سلیټ ته مخامخ دلته په نوټس کې ولیکئ دراړ ټیک شو. نو نیرو مطلب تنګ چې کله یو تنګ دراړ یو ورکوټی شان هلکه شان چاو په یو ځای کې یو بون کې راغلی وي هغې ته موږ څه شی وایو هغې ته موږ وایو فیزور یا کلیفټ. نیکسټ سلایډ ته به وړو. نیکسټ ټرمینالوجي چې کوم دا هغه فورامین همیشه یاد ساتئ. فورامین لفظ چې کله هم راتلو د دې مطلب دا دی سورې هول ان ا سټرکچر هول ان ا بون ټیک شو. د انسان په وجود کې دا یو ایم سی کیوز راځي ځان سره د یو سایټ ته په نوټس باندې هم لیکئ چې د انسان په وجود کې د ټول نه غټ فورامین کم یو دی نو یاد ساتئ هغه د فورامین ماګنوم. دا فورامین ماګنوم چې کوم دی نو دا اسیپیټل بون کې موجود وي ټیک شو او د دې په ذریعه باندې چې کوم دی نو برین او سپاینل کارډ د یو بل سره میلاو وي. مطلب دا سپاینل کارډ چې کوم دی نو دا د فورامین ماګنوم نه تیر شوی وي او بیا لاندې په ورټیبرو کې خور شوی وي. زه کوشش کوم چې تاسو ته یو کمپلیټ دغه د دې وښیم ډایګرام. دا تاسو وینئ په دې دغه کې خیر دا خو سپیریئر ویو دا ما تاسو ته مخکې ویلي تاسو ته دا سپیریئر ویو انپیریئر ویو دا پیژندل لږ لازمي ده او امید لرم چې تاسو به یاد کړي وي. دا یې نه ده دا چې کوم دی نو سکل بونز دي دا انپیریئر ویو دا مطلب دا سکل یې الټه کړی دی او د لاندې سایډ نه چې ورته ګورئ نو دلته دا یو فورامین تاسو ته ښکاري یو هول تاسو ته ښکاري ټیک شو. د دې په ذریعه باندې چې کوم دی نو سپاینل کارډ چې کوم دی نو دا د برین سره میلاو وي. نو فورامین مینز هول چې کله په یو سټرکچر کې فورامین د خدای بلا دي په زیاتره فورامین چې کوم دی واړه وي د دې په ذریعه باندې د دې فورامین په ذریعه باندې چې کوم دی نو آرټریز یا وین چې کوم دی نو هغه د یو کیویټي نه بل کیویټي ته پاس شوي. مطلب د یو کیویټي نه بل کیویټي ته چې کوم دی اوس فرض که چې کوم دی نو مونږ والو یو پوڼکۍ بله پوڼکۍ یا چې کوم دی نو مونږ والو یو ګیلاس بل ګیلاس نو اوس د دې یو ګیلاس نه بل ګیلاس ته چې اوبه اړې دا دواړه د یو بل د پاسې ایښي د دې په منځ کې یو سوری ضروري دی. کو فرض که سوری نه دا اوبه به نه پاس کېږي د یو ګیلاس نه بل ګیلاس ته ټیک شو. نو دغه شان مثال د دې فورامین هم دی. دا فورامین الله تعالی په دې هډوکو کې ځکه جوړ کړي دي چې زمونږ کم آرټیریل سیسټم دی زمونږ کم وینس سیسټم دی یا زمونږ کم نروس سیسټم دی یا کم لمبس چې کم دي لمپیټک سیسټم کم کیپیلریز چې کم دي
لیمف ویسلز چې ورته ویل کېږي نو هغه د دې فورامین په ذریعه باندې د یو کیویټي نه بل کیویټي ته ټرانسفر کېږي. نو دلته هم تاسو لیدلی شئ دا یعنې دلته چې کوم آرټري دی دا د دې لپاره د قشن واړه واړه ځګونه کېدل ضروري دي.